مامور اکشن چې دواړه مړ شوي وي نو ښه به وي د پلار ټول جایداد به ما ته پاتې شي او جیل به هم درته پاتې شي بیا ټول عمر ورکې پروت اوسه جیل خو ما لاړه ډوډۍ چې دواړه مړ شوي وي نو ښه به وي د پلار ټول جایداد به ما ته پاتې شي او جیل به هم درته پاتې شي بیا ورکې ټول عمر پروت اوسه جیل خو ما نه هېرو تا راته ووایه مونږ خو چالیدلي نه یو ام د نوکر په خبره دې عمل کړی دی او که نه هغه ته موقع غوا دی ویم چې دواړه مړ شي چې دواړه مړ شوي وي نو ښه به وي د پلار ټول جایداد به ما ته پاتې شي او ټول عمر او جیل به هم تا ته پاتې شي چې دواړه مړ شوي وي نو ښه به وي د پلار ټول جایداد به ما ته پاتې شي او ټول جیل به هم درته پاتې شي چې دواړه مړ شوي وي نو ښه به وي د پلار ټول جایداد به ما ته پاتې شي او جیل به هم درته پاتې شي بیا ټول عمر ورکې پروت اوسه جیل خو ما نه هېرو ای جمیلې مونږ خو چالیدلي نه یو تا د نوکر په خبره عمل کړی دی هغه د موکې ګوا دی چې دواړه مړ شوي وي نو ښه به وي چې دواړه مړ شوي وي نو ښه به وي د پلار ټول جایداد به ما ته پاتې شي او جیل به هم پاتې شي بیا ټول خاموش چې دواړه مړ شوي وي نو ښه به وي د پلار ټول جایداد به ما ته پاتې شي او جیل به هم درته پاتې شي بیا ټول عمر ورکې پروت اوسه جیل خو ما نه بالکل هېرو جمیلې مونږ خو چالیدلي نه یو که نه تا د نوکر په خبره عمل کړی دی هغه د موکې تا د نوکر په خبر عمل کړی دی هغه د موکې تا د نوکر په خبر عمل کړی دی هغه د موکې تا د نوکر په خبر عمل کړی دی هغه د